बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। उस मुंग स्टार्टिंग अखलो लेक्चर नंबर 4 एंड 5 सही था। लेक्चर नंबर 4 एंड 5 पे लेक्चर नंबर दाई मुंग सर किम चक दाई लेक्चर वर कवर सही था ना। लेक्चर नंबर 4 एंड 5 के تا وینډو کوم اصله کې د سیف شلا ها او دا موږ ختم کوو کې موږ سره دا فنکشن دي کې سیف شلا په دې کې اولنې دي موږ سره کوم تشه کده من من مين مینیمم کم سه کم سیف شلا اوس فور ایگزامپل تاسو سره چې کین یو شایته سپای مالیموي پر تم په دې کې موږ سره ان سیف کې دي یا فار ایگزامپل موږ سره څه ولیکای امپلای نمبر امپلای نیم دای امپلای نمبر دای این مین صحیح شلا امپلای نیم دا موږ سره کوم څه کدای جاب دای او سیلری دو صحیح شلا اوس موږ یو فار ایگزامپل ورته پېښ کړو صحیح شلا کې د یو ټیبل و جوړ کړی یو ټیبل مونږه جوړ کو امپلای نیم د نوکار نیم صحیح شلا اوس فار ایگزامپل دغه د سره ولیکې چې د امپلای نمبر په کوم کلم کدای ای کلم کدای یا پاسورډ سره ولیکې د لازمي دی کې دا په ای کې شو او ای نیم په اف کې شو دا جاب چې کې په جی کلم کې شو دا سیلری چې کې شو اچ کلم کې شو لا او په سیم نمبرو کدای دا هډینګ دا ویني دا هډینګ دی هډینګ په کوم نمبر وکړی دی 2 نمبر کې دا ور سره ولیکي دا فارمولا تاسو صحیح لیکل شي صحیح شولا په 2 نمبر کې دی صحیح شولا اوس په 3 کې موږ تاسو لیکو ویلی ورکو فار ایگزامپل نمبر 1 هم سره چوکتای علی دا جاب چوکتای انجینیر دی تنخوا سره فار ایگزامپل 3000 دا اوس نمبر 2 دی موږ سره چوکتای انوار دی څوک دی انجینیر دی څوره ده 5000 تنخوا ده جمیل دی کې تیر موسر څوره ده 0 روپۍ ده دای موسر فار ایگزامپل اسه دی څلوري کډی نه ورو چاوي کې صحیح شولا زره ده سره ولې کړي کډی نه اوس دې کې مونږه مالی مو پلا مینی مم سیلری مونږه تر څه مالی مو مینی مم سیلری صحیح شولا کې اوس مینی مم سیلری کې دج پر لیکي لاند ور سره لیکي دا صحیح شولا دا یې پوسټ ټیبل ولي کوي دا ریکا دینا ور چوي کې صحیح شولا دا ریکا دا ور سره لازمي دي چې په څو نمبر کې دای پتري کې 4 کې 5 کې 6 کې صحیح شولا دا خلاص مې دي که څنګه دا و چیر غلط ولې مخ فرمولا تاسو غلط اوس مونږه مینیمم سر اها کسان ورشي چې هغه تنخوا په ټول نه کم وي په کې دې پر مونږه کوم فنکشن استعمال وو یې کم سے کم تنخوا رو غړي صحیح شولا ایم آی این نه کم سے کم اوس دې مونږه ایریا ورته سلیکټ کو کوم جنر غړي ایم آی این بریکټ به شروع کړي د دې کده شولې کا از ایکوال ټو ایم آی این څنګه زه لیکو دغه شان ته ویل کوي بریکټ اوس په دې کې دا ویني ایچ 3 ولې کوي تاسو تاسو ته پوسټ کله کوم ټیبل پڑھاو کوي تاسو ته پته لګي ایچ 3 بیا کالن تا دوه نقطې H6 بیا بریکټ بند صحیح شولا بیا انټر شي کم سے کم تم خاط سره ده دا هدا کې څنګه یې جوړې سره واسات کتري دا واسات
صحیح شولا اوس تاسو په دې مده مخ مختلف کارونه کوئ چې کوم کوم دي که صرف تاسو کنسپټ کلیئر شي چې مونږ کله ورکه کم سے کم شاعر غواړو یغه د پر مونږ کوم شای استعمالو کوم فنکشن استعمالو مینیمم فنکشن استعمالو دا مین دا شرط کرتا مکمل فنکشن مطلب مینیمم فنکشن اوس غواړو په ټوله نه زیاته تنخواه میگزی مم سیلری یدی پر مونږ څر کوو از ایکول ټو ایم ای ایکس دیکھ شروع مکو یہ دیکھ چلو کو ایچ تھری نہ رہی سا ایچ سکس رہا سا ایچ تھری نہ دبی نہیں ایچ تھری کالن ایچ سکس دا والی گئی ہاں میگزیمم آپ کے مینیمم ہو دیکھے میگزیمم ایم اے ایکس تا خاص دا سایت ته غاده کې سمری دا کې صحیح شلا اوس موږ سره کله زیاته نه زیاته خاط سره دا 5000 کې دا اوس فار ایگزامپل ځنه جاینا کې موږ ته د ډیټ ضرورت ترچی یته شي ا ډیټ ا دې پر موږ نو حال ډیټ اینڈ ټایم دا پرا زه غواړم چې دنه کې تاسو کله دا غاجو لوي ریپورت جوړ پاک تاسو ته ډیټ او ټیم ضرورت کې شي کې یہ پر مجھے کم سی ملاو از ایکول ٹو نو فنکشن سی ملاو بریکٹ با بند گئی دادی کمپیوٹر کم ڈیر تک دادا تھا رکھا لیکن صحیح چلا داو گرے ڈیٹ اور ٹیم دوڑا رہا وہ خستل صحیح چلا کہ ہاں انٹر انٹر کو خام خبر کہ صحیح چلا بل انجینئر دس تریس دو ہزار دس دس شاید دبل دا اچھا دا پندرہ دس چوبیس گھنٹے کے شمری صحیح چلا دیا کمپیوٹر ٹائم اندر ڈیپینڈ ہے صحیح چلا بل منگا چکیم تو شہا کہو پاور ہاں پاور دا پر منگا تو شاید ملاو لکا فار ایگزامپل ٹو کیرو ٹو دل تک منگا ٹو ہوتا لکھو لکھا دو پاسا دا دو وہ لکھے پاسا دس پو لکھے کمپیوٹر کے درشائی لکھے ٹو کیرو ٹو ہاں اس پہ دیکھے تشہر کہو پی او ڈبلیو ایئر پاور تشہر رکھا لے ٹو یہ ٹو پاور تشہر رکھا لے تھری رکھا لے تشہر رکھا لے صحیح شولا پہ دیکھے تاسو دو ور کوائے شے چھے پاور دا پاسا سوراوی دو تین چار دا ور کوائے شے صحیح شولا وہ شکل اور دو کی پاور دو صحیح شلا یہ دو پوسا دو چرا شی دیکھے چار آگائی کیم کیروٹ ورطا وائی دیں گے ٹو شیف باوانی سی دا سکس بٹن باوائی شیف باوانی سی سکس یہ دے پا جیس دا شایلی کاشتا دا بینے آوار لگے ان سی سوا ما فرمولای استعمال کری وا ایک پا جیس دا شایلی کاشتا is equal to 2 کیروٹ 2 دیں گے سیم سپلنگ سی اے کیروٹ چنگا دل تک از ایکول ٹو فار ایگزامپل دیکھ سر کو پاور صحیح چلا پاور اس فار ایگزامپل جی تشی پاور رکھا لو یہ تین پاور رکھا لو دیکھ دبھی نہیں دیکھو شاہی چی پاور دیکھ سر کھلو دو ہاں دا کام آدھا صحیح چلا آنا بعد بریکٹ بہ بند کر لان دیتا وہ شاہی ایگزامپل بریکٹ میں بند کو وہ شکل اور کے ٹو کی تھری کی پاور ٹو کا چورا رجی نو رجی کے صحیح چلا اور دم کا درشائی لکھا لے شو از اکول ٹو ٹو تھری وہ تھری کیروٹ ٹو صحیح چلا کیروٹ استعمال والا شے کے دیر گورا از اکول ٹو تھری شے بٹن بونی سی دا چھ والا بٹن سر دا شپگ والا بٹن دا بہو آئے صحیح چلا یہ نہ بات پاور سورا ور کوئی دعا ور کوئی درے ور کوئی نا چھ چمرا ور کوئی صحیح چلا دا خواست یو اگزمپل زدر کوئی پاور اس پہ دا مخکموں گا پکار کا سرنگی روالو صحیح چلا دا زباد کا درتا کوئی لکا وہ صرف فنکشن پوچھے چھ درشائی مونگا دی پاور دا پرا درشائی استعمالے گی کے
क्लियर शो दावल के एग्जांपल अच्छा वेरी गुड ब्याम गते सरद दजल दस कवो सही छला ओ बेटे स्टॉप अन दे मुसर छक दे ओ डे 4 5 खबल दे मुसर छक दे एवरेज एवरेज छ तवाई औसत सही छला द टूल शाइनर सर जंग को द टूल में तकसीम के ए वी ई आर ए जी एवरेज ब्रैकेट में शुरू को ये कुम जिना ये दो जिना रवानी सही ये दो जिना सा मद ची सगारा सा एच टेन रसा बेर को द कास फॉर एग्जांपल में बस मार कोई तुझ कंफ्यूज करी सिक्स वेर के सही शोला सिक्स वेर के वो जी के दमुख सरवी ने रोखोस्ता सही शोला वो उसका चेहरा ज़्यादा दस सका वो ए वी ई आर ए जी एवरेज फॉर एग्जाम्पल जिकीम तो शकीर सरा मुँह सर दिल तक दाह के दी नेरा खाली के सही छोला मुँह का एवरेज तो शरा खालो दिन से वो देखो बुरे वो द टोटल सरा जामा को चुम्र कसानी पदाम दे तकसीम को सही छोला बल मुँह से तक ले ए वी आर ए जी ई एवरेज सही छोला उसका दे जी ज़दावा ने कट को सही छोला फॉर एग्जाम्पल दे मुँह सरा चुरा शुई देखिए दा सौ रुपये शुवे दा सवा शुवे और द जीरो रवा गठले द फॉर एग्जाम्पल युवा रवा गठला उस अवसर दग सुरा जी दम धीरे सौ आकड़े सही छोला उस देखे फॉर एग्जाम्पल माँ द्वा सौ आकड़े वो चकलो के दख औसत रूबासी ये दख दृ कसान रूबासी इधर किम खाली जी दा ये दख औसत न रूबासी ये दग रहा बस ये दग है दग द दृ कसान दग युवा रुपये नवा गठला दग द्वा सवा गठा दग दृ सवा तूल दृ सवा रुपये शुरू सु कसान दी दृ दी पदृ तक सिम के सल सल रुपये व्यवश लेकिन दा कास नश में रवि कचेर दई के जीरो वाले कभी अदा कास में रवि सही छोला वो मुंगा यू बल फंक्शन सी मला वो तो ठक दे ए वी ई आर ए जी एवरेज ए वी ई आर ए जी एवरेज ए वो जो मुसरा किम तो शवको इसका देख जत शवको उसका देख जय इंसा का वाली को फिर ब्याह है मुता एवरेज रहो खुस तक शमेरी को सही शोला कई ए बी सी द कवाली कल फिर ब्याह आ दा द कवाली कल एरो खाली है का जीर द कवाली को ब्याह चे किम न तो शको द पास यू एवरेज वाला कार का ये सही शोला और पर देह चे किम न खाली द को सही शोला न दाक कार कवि नि दश मरवि लेकिन कचिर दे के एबी सी तो शक वाली कल पर इतना मते मुत शवली कल अली या नमा मोरता वाली कला वि ब्याह अली कश्मीर को सही छ वो सुरा शवल यो द्वा द्रे सलूर का सुन पर सलूर का सुन द द्रस व गठली सुरा उठे पिंजा या बशी लेकिन पदा एवरेज के शक दे सिर्फ द द्र का सुन शमेर का पर एवरेज ए और एवरेज के फर्क वो देख सकता जब पेवरेज ए के दनमा पर कश्मरावी पेवरेज के दनमा नश्मरावी के उस मुंगा तेज तरह जो काउंट काउंट तेज तो वही श्मरलता काउंट ये कुम जी नश्मर जो मुंगसर सूरा का सांग दी दागा सांग दी सही शोला उस जो मुंगसर सूरा का सांग दी द्रे दागा दा काउंट ची किम जन दाई दा एबीसी दनमीना नश मरावे उस कचेर जत रे को काउंट ए वेर को वोली के दा काउंट ए यू काउंट वेर का यो काउंट ए बड़ा सेम हादी से शो देखे दा हाँ सेम हादा एग्जांपल सेम दे एच थ्री टू एच सिक्स दे काउंट पर दा हाँ एग्जांपल दा सही शोला दह वाला सो यू काउंट यू काउंट ए दे दा द्वाड़ा वाली कई काउंट और काउंट ए एग्जांपल सिर्फ दा दई छे पे के ले के बल्कि मारे के दा भी ने चल वो रे रवा हासिल फार्मूला सदा दा है दा फार्मूला पर होता वाई दा वाली कई दा न दली कई काउंट दा वाली का दा वाई ने काउंट एच थ्री टू ब्रेकेट शुरू करवा के
دین ایچ 6 صحیح او کاونت ای ولا ولی کو بس نور څه سلی کی نه که ما ته خپل رو بسته صحیح شلا خو څنګه غند اخو خپل رزلټ دی صحیح بل مو سره کیم تشه کدی کاونت بلینک اوس که چیر بده که فار ایگزامپل زدا خالی کو دا ویني اوس په دې کې مو سره څوره شول دوا کسان شول په دې کې درې شول لیکن خالی دي نشمروي اوس ته شته مرو مونږه کاونت بلینک څه شو ولي کې دا خو اصلا نه مینه دا نه چې تاسو دا وته لیکي څه شول کاونت بلینک کاونت بلینک اوس دې کې خالی دي نه څوره کسان ته تنخې نه دي ملاو څه شول کاونت بلینک صحیح لیکا ایچ 3 صحیح دا مالی کا دو ٹکی لیکا دا وینه دا وینه دو نوکتی تمشا تاکسی میلا مات بچوی آ دا دو دی دا وینه کی بوٹ کے دا وگورا دا دو دی صحیح یا انٹر سورا دی یو کستا چخت تنخا ندا مات ملاو شوی صحیح شولا نشه پوی موز نو کتر ہو کاؤنٹ ایف کاؤنٹ ایف اس کاؤنٹ ایف کچھ کی مونگا تشش میرا ہو پہلے مونگ سرا رینج دائی کے ولی کئی دا دیر اللہ زمین دائی کے صحیح فلا کاؤنٹ ایف تمہا ہو طریقہ دا لیکی زمہ ہو تو کوئی صحیح فلا پتہ نہیں تک لائی کاؤنٹ ایف بریکٹ بریکٹ نہ باجی کیوں تو شکو فار ایگزامپل دا نمی نہ مثال ایٹ کل صحیح چلا ایف 3 ٹو ایف 6 ایف 3 ایف 6 بیا کاما پتہ کم کلیک وکو دائی نہ خالی جی دائی H 26 H 26 یو جی مرتا سلیکٹ کسی شو دا جی H 26 صحیح شو ورتا ولی کچی دا آخا جی دا چی پا دا جی کمونگا نما ورتا لیکو صحیح شو لکھا دے کزو تاولی کچی علی والا رکھلا علی چورا دو یو کس تای صحیح شو علی چورا تا خواستی یو ورتی اس کدی کزو ویر کو صحیح شو لکھا اس فر ایجامپل ایک نمبر کے علی میں ویر کو علی مکسر چورا شوال دوا شوال یوزلی تنخوا خسیا بیا و خسیا اوس فار ایگزامپل دی کزه انور ورکاو انور څو را وخسیا کاونت یو ورتی علی دوا ورتی صحیح شولا لکه مونږ یو کاش مراو چای د څو ورته تنخوا خسیا ده که صحیح شولا بلی مو سره کیم تر کدی سم سمانا سم سیلری اوس مونږ تنخوا جمع کوو یا د پر مونږ ته شې مرو دا دا خاص لیکای دا څه دا څه پروا نه کوي دا دا خاص تاسو په از ایکوال ټو سم یو کوم دینار جمع کوي د دې نه H3 نه H6 راسه H3 نه S2 6 راسه مونږ کوو ڈریک یہ کول شکی دوی نے درے ذرا مونگا ور کا لیکن دہا ندر شمارا لکھے صحیح شو بیا مونگ سرا کیم تشکی دی سم ایف سم ایف سیلری صحیح شو دا دیر لازمی دی کہ صحیح شو دیکھو مخوا چی کیم دومرا کار پکر ازی صحیح شو سم ایف سم ایف کومګه تر شي سیمولاو اوس ته موږ سره پیلا رینج دی صحیح شلا اوس په کې د پر موږ تر شو کو او غادو ای 3 ای 3 ټو ای 6 ټو دغه موږ تور څه سیمولاو صحیح ای 3 2
is 6 بیا کم ورکاو کیمو اس مونږ ورکاو چې کنټینیو دا کده کلم ته مونږ پڑھاو وی دا شای is equal to sum f a3 to a6 ان a3 نه ونسا 6 اپور سیس دا کم غاس په حکیم د فکر ته اینا بعد بیا مونږ کم ورکاو یت سکو نه نن تر څه کم ادا کم کمدا بعد بیا ودا جی سلیڈ کی صحیح شلا فار ایگزامپل ایچ 23 چکم جک نما ورتا لیکي ایچ دوی نه دازی چکم جک نما تو سلی کی صحیح شلا بل جی دازی منتخب کو چکم جک تو س نما لیکي بیا ته شاور کی کما بیا سم رینج ته شاور کوي سم رینج او کی کوم غلطه نه بیا کما ور کی ای ایچ 23 نه بعد بیا څه کوي کاما کاما نه بعد بیا ی د جینا ایچ 6 2 ایچ ایچ 3 2 ایچ 6 دا وین ایچ 3 2 ایچ 6 بریکټ وو باندې کوي ایچ 3 2 ایچ 6 نس لیکای څه وره کا انا باید بیا ته شکو ته تاکسی مخ پکې چا ته مشه تاکسی سره دیګ دی صحیح شه بریکټ مې بند کو انټر مونږ سره کو اوس فار ایگزامپل علي ته مونږ سره تن خبر کو سري 1 نمبر تا 1 نمبر تا یوز سره دا دیګ فار ایگزامپل دوی کوم سره کړه بیا مو سره ځم کړه صحیح شه و دې کوم سره ور کو پنځه سوه ویلې سل څلور سوه څوره شي پنځه سوه علي دا ایک مونږ اوس په دې کې مونږ ایک ورکه ایک مونږ سره څوک وو علي دی علي مونږ سره څوره تنخوا وخلې دلې سلو خوستې بیا دی نه څلور سوه پنځه سوه اوس فار ایگزامپل دې که زه ټو ورکوو ټو دې مونږ سره څوره اخیستې دوه سوه روپۍ اخیستې تری دې مونږ سره یوه روپۍ نه ده اخیستې که صحیح شوله کلیر شو بیا موږ څه شو راوند راوند موږ اکثر چې کوم مخه پروګرامینګ کې ډېر زیات استعمالو کې صحیح شولا اوس راوند موږ څه پر استعمالو راوند فار ایگزامپل دغه د څه انسې د ور کړل صحیح شولا اوس په کوم فار ایگزامپل څه راوړ کو دا هغه زیمه ورکاو صحیح شولا بیا مو تر کول چې اشاریه بعد تر این سی وی 2 ایچ 3 نه بعد اشاریه بعد تر این سی وی 3 دی که زه غواړم چې اشاریه بعد ای باندې وی تر ورکو 0 که چې اشاریه بعد دو یوان سده یو ورک دو غواړم 2 که 3 ورکو 3 بار ازي څه شلا کوز باندې څه شلا اوس په دې کې زور تلیکو دا ویني په دې کې هلان کوم تر ورکړی دا وګورئ صحیح شلا څوره ډېرې انسې دي دا وګوره اشاریه نه بعدو ډېرې انسې دي دا هلته که څوره راخواستې دوه انسې راوخواستې صحیح شلا اوس فار ایگزامپل که چېرې دغه انسې دره ګورئ دغه وینې فار ایگزامپل دې کوم څوره ولیکل یو هغه مو ولیکل یو ویش مو ولیکل د دې نه که چېرې دغه انسا د اشاریه بعدو څو انسې دي مونږ دوه ورکړي په دې که فارمولا کې دو کچیر د بل انسا یې 5 برابر وا یې 5 نه جوته وا یو وسر جام شي ویری ګوډ پر ځم مو سره د کې کیم سره کړای 3 دای په دې کې مو سره څه کړای 5 دای 5 یا 5 نه پوسوي به یو بو سوا شي ویری ګوډ سوري و دې مو سره خپنت سر ویل چې مو سره د وینه باد انسا وا یڅ نه باد وا دوی نه بعد دغه درک د ویني 30 6 ځکه چې مونږه دوور کړی و چې دوی نه بعد کومه انساوی صحیح شو دا ویني دا 3 5 دی صحیح شو لکه کلیر شو کې و دې نه مونږه کچر دې نه مونږه کومه انساوی فار ایگزامپل 11 په دې کې مونږه 4 3 6 مونږه ور کړل صحیح شو دا 6 مونږ سره یې باور شولا اوس سره شي 44 بشي دغه د دوه مې سبا د لسر جام شي دا ویني 44 شو کدی نه ز کام ورک 11
Da me vir plus sa cura pusa shuale lekin na drema insa e dvina pusa insa aka papai na kamawa bien ne vartem kai davin darku eki sra vakhli clear trunket munga tsa chim lao trunk munga tsa ko saida trunk tsa ko pusa cura insi vi avana khatam kawake ka yavi ka dvivi ka tavi ka navi se cumra vi ختم کوي راوند او ترنک سره خلاف دي ترنک ترنکټ څه توي کټ کول تا وای چې پاسا سره ان سی وی ختم کوا ونه هو دا ویني نینن مدي یو پیسې کما دا ونه صحیح شلا بی بیا ګورې ګیر اشاره نینن مرو خوصل ایوان سا وره نه چاولا اوس مونږه اف ترازو صحیح شلا فارمولا ده ده is equal to trunk h25 comma 2 comma ده comma comma نصر تبیا چیلی 2 چه اشاریا بادا دوی وی کتا دری انسا گوڑی بیا دری تین ورکاو کان اشاریا باد سفر خواڑی بیا 0 ورکاو سای شولا او دا ویڈیو در سرائی سای سای شولا اچا سر کمپیوٹر شتا صحیح شولا دل گورا دا ہر یک از سر برس چې کلو کې صحیح ده ته تو سره شتا کمپیوټر و تا کدی سره بس د سره یې سی اس بي کې د سره یې اس بي کې وی صحیح شولا انا باندې ورچا دل گورا فلش ته ورچا وی صحیح شولا کې یس پروا نه کوي کې وینډو دا څه خراب بدلی کې یس څه کار نه کوي کې دا ته بیا انسټال کوي کې اوس څه کې جی اف ترازو اف موږ سره ډیر لازمي دی اوس موږ اف ته شي سیو که زه فار ایگزامپل دې که زه ولیکم چې انجینر صحیح شولا فار ایگزامپل زه به دې که ولیکم چې علي بیا به دې که انجینر خاله که به دې که مو ولیکل امیر بیا یو فار ایگزامپل موږ چې به دې که زه څرنګه ولیکم امیر سینیر انجینر خاله که چیرې مو ولیکل انور جونیر انجینر لکه یو سینیر جونیر دغه شیان لپاره دا ډېر ایمیل لازمي ده وګورئ ته اف که چیرته کوې مونږ څه کوو بریکټ شروع کوو دلته کوې صحیح شولا اف که چیرې ایچ 26 از ایکول ټو څه وو امیر وو که چیرې مونږ څه ولیکل په ایچ 26 مونږ څه ولیکل امیر ولیکل بیا څه راخلا سینیر انجینیر سینیر انجینیر راخلا دا ډېر لازمي ده کوې اف مونږ سره کو کچیر تک مونږ په ایچ 26 کې امیر ولي کو د کوم مونږ سره کو دین بیا څوک راخلا سینیر انجینیر بیا مونږ ورکو الز اف د کوم مونږ سره کو الز اف کچیر تک دا نو بیا څه کو ایچ 6 کې څه شو مونږ سره ایچ 6 کې میو ایچ 26 از ایکوال ټو څوک وو خاوو سیفو صحیح شولا سیفلا وو بیا څوک راخله جونیر انجینیر بده خبره صحیح شولا کال بای چانس کوې را صحیح شولا بیا مونږ سره ګیم څه شه کېدو که چېرې ایچ 6 مونږ سره سیفلا وو بیا څه راخله جونیر انجینیر بیا کاما مونږ ورکوو الز که چېرې نه وو بیا هیڅ شی مه راخله دا دوې کامې وینې یو دا کما ده صحیح شه دا وینې دلته کوې ډېره وګورئ یو دا ده بیا مونږ دې کې بیا کما وچوله دغه کام په میانځ کې وینې دا وینې وګورئ دغه دوه کامه په میانځ کې هیڅ شی نشته لکه مونږ فاصله نه کوو ورکوو دا وینې یو ځل کامه بیا کامه که چېرته که نه وو بیا خالي راخله دغه دوه کامه په میانځ کې وینې مونږ لیکه یې وکړله دغه په میانځ کې هیڅ شی نشته متراسو که چېرې غاوو ایچ 6 کې امیر وو بیا سینر انجینیر خوله که چېرې ایچ 26 کې سیفلا وو بیا جونیر انجینیر که چېرته که نه وو مشکه نور څه کو ولیکل بیا یې څو ما راخله یا فار ایگزامپل مونږ ورکوو چې نه بیا صرف انجینیر راخله صحیح شولا نه بعد کې دی پکې دا پاس وینې دا څومره بریکټ دي یو دا پاس ته ګورئ دوه څو بریکټینه دي دغه نه دوه دغه طرفه وو دوه بریکټینه کوي صحیح شولا
Da poate fi, da. Da, da, formula. Deci. Să ești, o da, să tasu video de sra isă, să ești, da, să tasu nășe de ca oaike. Interfol, dar e chimung să reci, de exemplu, de cum că scolico, ali, inginer de ca merolico, senior de ei. Ca să-i fula olico, junior engineer de ei. For example, să colico, rahimula, nu să fi inginer de ei, să ești ăla? Pe chiji gimnă în senior când ai nou, junior că da, poate nu ești, cum e inginer de ei, să ești ăla? For example, mutra shavilko, Khaled e musra bada karo, Amir e musra deke ro hai. Dei shola? Ta sa munga for example ulko, ta sa naishi ta sa name munga junior ka varko, sai shola? Tol, ari kas senior dai. Us munga tsa shikavo, end tara zo. Da ha munga tsa shai na parisimaro, for example, zo dil take, kachira munga Amir waliko, دلته که موږ سره سینیر انجینر و صحیح شوله بیا څه شه ورکوه 50,000 سلری ورکوه بیا په دې کښې فار ایزامپل موږ دې کښې څوک ولیکو امیر ولیکو په دې کښې موږ فار ایزامپل سینیر ولیکو صحیح شوله دلته کښې چې کوم ډسکریمنیشن څه کوه آل سایټ ورکوه ټول سایټ یې نه دی کوي که فار ایزامپل دې کښې موږ څوک ولیکو انور ولیکو په دې کښې موږ فار ایزامپل جونیر ولیکو بیا څه شه ورکوه هذا سبيسيفيك سايد خاص خاص سايدين اور کوي سي شلا فن کي پن کي زين تا تاش لکاس فار ايگزامپل خبره تاګو ا دې پرمغت شکاو اف اند فنکشن مونږه سیمه لاو سي شلا چې دوا شاینه کوم مونږه کمپیرزن کوو سي شلا اوس مونږه کوو اف اند اف اند اوس اف اند کته راو کوي کچیر اچ 6 از ایکوال ټو امیر و صحیح شولا دی که من نتشه کو او دل تا که چوک و سینیر انجینیر و بریکرد ما بند کو صحیح شولا ایدی ما طرف سرشه کدی دا اند والا دی صحیح شولا اف اند ایچ 27 که کچیر چوک و امیر و او اند ما نتشه کو او کو او په هغه کې آی 26 کې څوک و سینیر انجینیر و بیا څه شی ورخوره آل سایډس صحیح شوله ایلس که چیرې نه و بیا څه شی ورکوه سپیسیفیک سایډس اوس پوه شو دا آی دی لکه دا یو هغه والله دی ایچ والله ده دا وینې ایچ نمبر خناکه که مونږ څوک ولیکو امیر ولیکو په آی 27 که مونږ څوک ولیکو ایس انجینیر بیا څوره ورکوه آل سایډ ورکوه ټول سایډ یې نه در غوړي لکه ځن څه وي سایټ انجینیر وي بل کی انجینیر وي صحیح شوله اوس دی نه مونږ څه شه کوو که چېرته که نه و بیا سپیسیفیک سایټ و دیگه گوری امو سر فر ایزامپل چوک مویر کو امیر و کسو کو سینیر انجینیر آل سایدی کو صحیح شولا اوز فر ایزامپل ما پا دیگه چوک مکو آغا کو خالد انجینر دای صحیح شولا پا دیگه امو سر چرکو سپیسیفی خاص خاص سایدی دا که کار کوی که صحیح شولا اوز بگه دیگه امو سر امیر دای لیکن آخا سینیر انجینر ندای آخا سر سپیسیفیک سایدی که سینیر انجینر و که چیرې موږ څه سینیر انجینر و بیا څه شی راخله آل سایټ راخله صحیح شوله دا هغه لیکچر وکسئ صحیح شوله دا ښه ټیټ وګورئ کې بیا موږ څه شي کوو اف آر فنکشنز باندې موږ کار کوو صحیح شوله اوس دې کې ګورئ از ایکول ټو اف
R. که دلته کې د موږ سره فار اگزامپل څوک وو جونیئر انجینر وو، فار اگزامپل دلته کې موږ سره چې کوم څوک وو امیر وو، یا دلته کې څه وو د دې منه څه شه کو یا د دې منه څه کو یا ویلې چې دوی کې مو آر لګوه آر منه یا دلته کې موږ سره څه کو سینیئر انجینیر وو. بیا څه ورکوه آل سایډس څه شه ایلس که چیرې نه وو بیا سپیسیفیک سایډس سبا ته چا سره ریپوټی نشته دي دا دې ها والا د کپنې والا د کاغذ نه څه وی انوایس مختلف لیجر در شي نه اچھا بس مصر شته در شي زه ته خلاص او تاسو څنګه جوړوي سې یا پر او تا وینډو انسټال وی په وینډو دا بیا بس زه خري کده تا کو زه چې اوس تا وینډو کده کار نه کوي کې مېرو چې تا وینډو خراب اده کې سې شو وو زه کوم غور کو څوک امیر وو آر سایډ ویر کو یا فار اگزامپل موږ سره څوک دی خالد دی سپیسیفک دی لیکن سینیئر انجینر دی آر سایډ شول که چیرې موږ سره خالد وا دی صحیح شوه جونیئر انجینر دی بیا سپیسیفک سایډ شول صحیح شوه په دې کې موږ څه ورکړه وو آر یا دې کې امیر وو یا سینیئر انجینر وو بیا څه ورکړه سپیسیفک سایډ اوس په دې کې موږ فار اگزامپل امیر مې ویر کو بیا آر سایډ ویلې چې موږ ورکړه چې دلته کې امیر وي یا دلته کې سینیئر انجینر کو چې دغه کې کومې لیکلې وي بیا آل سایډ ورکاو کې صحیح شو کې ها اوس موږ هو ګورو راځو نارتا صحیح شو بس چې ختم شو ها بازار هو شو چې اوس موږ چې کوم څه کوي زیرو اته شه د پردای ترو د پردای دغه څه کوي ناټ کته څه کوي زیرو دا دی ټرو د پر دی زیرو نه پوسه نور څوره ان سی دی کا یک ته کا دوه ا دی فالس ته پر دی فال یو صحیح وی یو غلط وی پک صحیح شولا اوس موږ سره زیرو چرو غای صحیح شو اوس کا دغه څه څه ورکو ناټ کا یک ورکو کا دوه ورکو بکی څوره ان سی دی دا ی فالس پر دی ما از ایکوال ټو نو ورکړای 1 2 څوره ورکو دا فال دا سره نور کا دا ډیر امپورټنټ هدا صحیح شولا غلط دا کدن کوم غری رزلټ راوالو کچیر په دې کې زیرو روغای دا کاری شای سره مانیفیسټ کوي اخر کې یو طرف نه بل طرف نه زیرو زیرو روشي څه غلطي نه وي پکې اځ کې به موږ ورکو دا شای ټرو دی کچیر یک روغای یا په ماینس کوي په جمع ک نور ته شای روغلل ا پر بیا موږ فالس ورکو په دې کې فار اگزامپل مو دا ولې کلی یک ولې کې چې کوم انسان لیکي دا څه پر دی فالس پر دا سره دا ډېر امپورټنټ دی کې صحیح اکثر پروجیکټ کې استعمال شي ا کچیر موږ زیرو ولیکو دا د ټرو د پر دی باقی نور څوره ان سی دی دا فالس پر لکه څه کلکولیشن کې ته تم دمر روپۍ درګ مو ته دمر روپۍ کدا ز سره ها ک یب نه ماینس کو اخرې کې صفر وغای موږ تاسو کتا ختم شو لکه د مطلب څه کتا صحیح دا ټرو دا کچیر ته پیسې زیاته یما ولا در زیاته وی حال تک یې صفر نه بل شای راغل بیا فالس کجدا کتا صحیح نه دا هم خفر کیدای په دې موږ مخکوم غا حساب کړو تا کو وسه شه کار کاو اوس موږ څه کوي اپر دا دومره امپورټنټ نه خره یاسه لکور کوي څه شه په دې کې ځکه کومه انسان ولیکو څه شلا ا تاسو څه تر لوي اپر کې ستا لو کې خاطر لوي خټه تا کیپیټل H30 څرنګه انټر شو اوس دی ګورې په وجه باندې کوم علی مې پوړه کولې کدل تک علی هټه کولې که صحیح شولا اوس مونږ سره د یو پکې دی پاس مونږ ور کړه وو او غا دا دای تش پر دی ډېر ته پر
اوس دوی وګوره ډېر ته پر موږ صرف تشه کړي ټوډې صحیح شته دا صرف ډېر ته خالي کا نو ویر کو ډېټ او ټیم دواړه را خالي فارمولا دا ورکړي صحیح شته از اکول ټو ٹی او ڈی اے وائی ٹوڈے بریکٹ باندھا سے صحیح چلا دے کمپیوٹر والا ٹیم رکھا لی دیتا صحیح چلا کمپیوٹر کے کم تاریخ بھی اخا تاریخ دیتا رکھا لی صحیح چلا انٹر بو وائی ڈائریکٹ نن چکم تاریخ کی دیا دیتا روخو صحیح چلا دا کافی دی نن صحیح چلا دا تقریباً بیس سنگ پہ دے میں دمبخ کا مونگا مکمل کار کا کہو صحیح چلا پہ دے میں نمونگا چیز فار ایگزامپل دا سبا نمونگا رزو بلڈنگ تا پدا شاید نمونگا چکم پیلا مونگا خشت مالی ماو صحیح چلا چدہ کہ چکیم نہ مختلف چکیم دمرا دمرا خرچ تھی تمرا سمر کلا ادا شائنا کلا گری مختلف شائنا منگا کار کا اوکے اس منگا زبان ہے منگا بیسک کار شروع شو لیکن دا پہلا اس پر تاسو ادا صرف یو کنسپٹ جڑا ہوا لیکن